اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا تاسو ته عرفان ټیک چینل کې هرکلی ویم. زمونږ چې کوم نننی ټاپک دی هغه د ایډوانس دی. فاین ایډوانس کمانډ ورته وایي، په دې ایم ایس ورډ کې دی. نو ډایرکټ چې کوم دی سټارټ اخلو. راځو ایم ایس ورډ هم چې کوم دی کلوګو. دلته ما په بلینک ډاکومنټ باندې کلیک کړو چې څنګه مې کلیک کړ دلته ما ته دا وینډو راغله. اوس دا وینډو په دې کې دلته په دې هوم ټیب کې مونږ سره په دې ایډیټینګ ګروپ کې دا یو کمانډ دی فایند. الریډي مونږ ویلې خو دا چې کوم هغه ایډوانس فایند کمانډ دی هغه باندې مونږ وایو. دلته رالم په دې ایرو باندې مې کلیک کړ. په دې کې چې کوم دی دا ایډوانس فایند وینډو ده. اوس دا وینډو چې کوم دی دا مونږ ډسکس کوو. نو د هغې لپاره لومبۍ دا دی چې دلته به زه لیکل کومه هغه لیکل چې څو پورې ما نه کړی نو دا کمانډ زه نشم اپلای کوی. نو لومبۍ څه پکار دی؟ دا فارموله پکار ده چې زه یې پوټ کړم. فارموله ما سره پوټ شوه. ښه اوس دا لیکل دي دا مونږ وکړل دې ځای کې چې کوم دی زه راځم دی فایند ته. فایند کې دا ایډوانس فایند دی. ایډوانس فایند باندې ما کلیک کړ. نو چې کله ایډوانس فایند باندې کلیک کړم دا وینډو راځي. او که زه راشم په دې فایند باندې کلیک کړم نو ما دا انلاین فارم کې راځي. نیویګیشن فین وینډو چې کوم دی ما ته اوپن کېږي. نو دا الریډي دا کلاس مونږ ویلی دی. اوس راځو سټارټ اخلو د دې فایند ایډوانس نه. چې کله ایډوانس فایند وینډو ووهمه نو ما ته دا وینډو راځي. دې ته وایي فایند اینډ ریپلیس. دا وینډو را اوس په دې کې زه یو ورډ دی فار ایگزامپل ما ورکړ یو. دا زه فایند کومه. انټر مې ووهو دا سلیکشن راغی. زه یم چې دا ورډ ما سره هر ځای کې چې وي په دې ډاکومنټ کې هغه ما ته څه کا هایلایټ کا. نو دلته هایلایټ کمانډ شته. هایلایټ آل څونه ورډ چې دي که هغه یو ور دی که یو دی خو دا یو ورډ ټکي چې کوم دی دا یو وای او یو دې ته راوچت کړی دی د هغې هایلایټ که مونږ ته نو دې ته مونږ څه وایو فایند وایو. اوس په دې کې مونږ ته وایي چې ورډ هایلایټ څونه دي 25 دي. اوس په دې 25 کې زه دا هایلایټ کمانډ چې کوم دی دغه کلیر کومه. اوس دلته مونږ سره یو وړه شان دی بله بټن دی چې هغې ته وایي مور. دا څوک هم نه ډسکس کوي. نن مونږ دا ډسکشن کولی دی. صحیح ده. اوس دلته زه راځم فار ایگزامپل ما یو کرکټر واخیستو دا وای. هلکه دا ما ته فایند کا په دې کرنټ ډاکومنټ کې ما ته څه کا فایند کا. اقه وای که هغه په میټ کې راغلی ده که په اینډ کې راغلی ده که په سټارټ کې راغلی ده. دلته اینډ کې ده دلته سټارټ کې ده دلته میټ کې ده دلته میټ کې ده. زه ویم چې نه لکه دلته پکې ما ته وښایه دا یور یا یو فایند کرنٹ ډاکومنټ کې یو راغلی ده سټارټ کې دی دلته هم سټارټ کې دی دلته اینډ کې دی. دلته ما میچ کیس ووهو بیا راځم فایند کا لیکه ما ته. اوس الریډي دا میچ دی یور یو یور یو یور یو. ټیک ده که نه؟ هغه ټایپ والا نه دی هغې ته درکړو. رالم واپس دا چک میں آپ کو دلتا میچ کشیدہ. اس کشیدہ مطلب دا چې ځای کې دا کم کریکټر دی دا ما ته وښایه چې آیا دا په سټارټ کې کم ځای کې کم کریکټر کې دی. نو اوس دلته وګوره دا کریکټر دا په دې ورډ کې دی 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 دا په سټارټ کې دی. میټ کې اینډ کې چې کم راغلی دی هغې نه دی ورکړی. نو دغې ته موږ میچ کشیدہ وایو. واپس رالم چک میں آن کو کرنٹ ډاکومنټ رالم واپس دلته پکې دی پریفکس سره پکې پریفکس مطلب چې الریډي دا هم په سټارټ کې به وي. اوس که یو کس وي چې سفکس یې کا کم ورډ چې موږ سره په اینډ کې راغلی وي کم یو دا وای کم چې ما فایند ورډ کې ورکړی دی نو دا په اینډ کې راغلی دی دې ته موږ څه وایو سفکس وایو. څه ورته وایو سفکس. رالم واپس دلته رالم او دا چک ما آپ کو میچ پریفکس میں کو فائنڈ ان میں کو مین کرنٹ سلیکشن میں کو مین ڈاکومنٹ کې نو دا په سټارټ کې دی. دلته رالم دې کې مې میچ کشیدہ ورکو فائنڈ میں کو مین ډاکومنټ. اوس ورته وګوره که میټ کې دی که سټارټ کې دی که اینډ کې دی دغې ته موږ څه وایو میچ کشیدہ. بل به کې دی فایند هول ورډز. فار ایگزامپل دا ما سره یو ورډ دی هلکه دا ما ته فایند کا دا چک آپ کړم به مین ډاکومنټ کې.
اوس دلته دا یور سره راغلی دی زم چې نه لکه صاحب ما ته ورډ فایند کا که یو ورډ چې کوم دی هغه ورسره ایکسټرا نور ورډ پکې وي هغه ورسره نه راولي کوم چې ځان له صاحب راغلی وي دغه ورډ کم یو یو نو دغه ما ته څه کوه فایند کوه نو دلته راشه اوس ورته وګوره دا چې کوم دی هغه یو ورډ کوم چې یو ورډ دی دې کې خو الریډي وای او یو شته دا به سلیکټ کوي نه ولې دلته ما چک لګولې په څه باندې دی فایند هول ورډز باندې دی ٹھیک ده نن مونږه میچ وې کشیده پریفکس هول ورډز ډیاکریټک او سفکس دا کمانډ مونږ وې ان شاء الله ورپسې نیکسٹ کلاس کې دا نور کمانډ به چې کوم دی مونږ وایو تر دې مخکې اجازه راکړئ د الله په امان